مولانا صاحب محمد رسول الله کمیس څنګه او د سر ویخته څنګه پریخیو په ټول پاکستان کې اته دېرش کاله زما د ملاتوب شو. والله العظیم کدا تپوس رانه چرې طالبان هم کړی. پیغمبر خو درې قسمه ویخته و، وفرا و لما و جمع، وفرا لما جمان زلف پکیوے اغا زلف، والضحا واللیل اذا سجا. اے حبیبا زمان استاپ چہرے انور باند قسم ہی او استاپ دے تور زلفو کی پو گوئے خوری کی او تو رش پا جولک. ولسوف یعطیک ربک فتردوان. اے پیغمبر استاپ مخستاپ زلف میں دی قسم ہوئی چا غشے بدل درکم چت پہ خوشا لے گے. پیغمبر وی یا اللہ استاپ ذات میں دی قسم ہوئی زماد خوشا لے بلیت سے نشتا سوا د دینا چې په قیامت کې مې یو امت هندو زخت لاړ نشي. زما عزیزان دا تپوس چا ونه کړو چې د پیغمبر ویښته څنګه و، هغه څنګه زلفې پرېښي، بلکې دا تپوس که د امریکې لیوانی راش او څنګه سرونه یې پرېښي سبا زمونږ لګان ګوره دوی هغسې سرونه جوړ کړي، که د برطانیې د ملکی د انګور وادو ګوري سبا نیان بورډ لګولې ډیانا کټ سبا لکان ورزی هغې ته وي ماته د ډیانې غوندې سر جوړ کا. او د پاکستان بدبخت قوم، او د پاکستان بدبخت مسلمان، من تشبه بقوم فهو منهم. تدا خیال مکوا چپ کواٹ کے مرشے مولانا نعمت اللہ دی جنازو کی، یاد کرنیل صاحب ڈسٹرکٹ خطیب جنازو کی. واللہ العظیم چپ دنیا کے دے دا محمد رسول اللہ یارانہ کرے نوا، تو دنیا کے دے دا خدا تابیداری کرے نوا، کہ پیغمبر دی جنازہو کیوں پہ خدای میں دی قسمی کہ دی خدای پری جنازہ خلاصے گی. تو یا تو با پدی خلاصے گی چی دی زیارت پورا لست کسرا ولو سپارے زان پسے ہو آیا دغا سپارے با چی چاپ دنیا کی دی سپارو یارانا کرے نوا دا سپارے چت چاپ سے بخے آ سپارے بولٹ پتا لانا تو آئی دشمن پسے سو سپارس کو لے دشمن پس بما دشمنی ہونی ہوئی پولیس تانے تے بوتل زور پسے ضمانت لازم. دنیا کے تو قرآن دشمن مردے، دا سردار کونین دشمن مردے، اور تو قرآن توے چلار شخدے تو آئے چی دا سرے پریدی قرآن بولتا پتا لانا. قرآن باغا چاپ سے کارامت کی گی کہ چاپ دنیا کے دا قرآن یارا نہ کرے. عزیزان پدے کلو کے رواج دے دا جمعے پشپ تبارک اللذی ہوئی وہی کل امام ہوئی دا بڑاگان ور تناس کی چھ سکنے ہوئی آگا جمعات نو بس مسئلہ دا ندا قانون بخپل لاس کے نہ آلے ستا نفس چی تشی منی اگا دین دے ستا نفس چی تشی منی. دلتا یو ملک دا غد اسلامی نظریاتی کونسل دے کا مشاوراتی کونسل ورتا ہوئی تو ورتا ہوئی جاوید نظریاتی کونسل اگے کے دالو الو راجمہ کری دی نوزا کراچائے تطلمہ جاس کے راس رہے ہو کے ناس مائی چاہل کدہ تاس سکا ہوئی ویچی تنے خبر سا نا نا خبر نہیں بچ منگا دا اسلامی دفعات اللہ ترتیب ور کہو کر مال خواہ
مال ددی داسې مثال دی، مولانا اشرف علی تانوی رحمت الله علیه په لاره روانو نو په یو کلي ورغی چې په هغې کې جړا خطه خلکو جړل، های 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 های. مولانا تانوی وی چې دا څه کل دی؟ وی جی دا د شیاګانو کلی دی او محرم دی که نه ماتم. هغه وی خا دې غریبانو ته څوارلس سوه کاله وروسته خبر اوس را ورسېد، تر اوسه نه و وی چې ولې وی ماتم خو د مړي اسلام درې ورځې ویلې دی که نه جی، خو چې درې ورځې تېرې شي ماتم ختم شو. نو دې څوارلس سوه کاله وروسته ایله اوس خبر شو. نو مالې مولانا صاحب دا څوارلس سوه کاله اسلام بے ترتیبه پروت استاد په ایمان په ترتیب پوهېږي، هسې خفه کېږئ مه، زم خوښ ډېر یې او زما هم خوښ یې، خو چې په خبره نه پوهېږي زه وایم چې یو یو مې مړ کړی. ما وی چې دا څوارلس سوه کاله اسلام بے ترتیبه پروت، یعنی د رسول الله صلی الله علیه وسلم دور حیات په بے ترتیبه اسلام کې تیر دی، د ابو بکر صدیق خلافت په بے ترتیبه اسلام کې او د عمر فاروق په بے ترتیبه کې او عثمان ذی النورین په بے ترتیبه کې او حضرت علی صاحب په بے ترتیبه کې او سلور واړه مذهبونه په بے ترتیبه اسلام کې او دا څوارلس سوه کاله اسلام بے ترتیبه پروت، اوس ولې تاسو ترتیب ورکوئ؟ سبحان ما ته وی چې ته بار کې کوږ لرګی اسی لک کاغه ګورې، مال کاغه په ایمان کا ګورم ټول مې کزړه دي شین شاه پوئی میں کا چھ دا ترو سپور اسلام بے ترتیب پروتو تاسو والا اس ترتیب ورکوائے دا زمان ملک چالا ورشن چی وجاڑم تین دین اسلام غاڑم چالا ورشم چی وجاڑم تین دین اسلام غواړم مسلمانانو نن خرڅ کړی دا بوستان دی نن غریب آغا اسلام دی دا زمونږ د ملک حال زما عزیزانو والله د بجلیګر ملا نه لوی دوست د پاکستان بل څوک نشي کېدی والله چې د دوی امزل ما نه لوی دوست بل څوک نشي کېدی دوی صرف دنیا آباد والغواری زورتا خیرت جوڑا والغوار ما وی نہ دوزخ کا ڈر ہے گرفتارائی میں رفتارائی یا پابندیان خبر لدی دنیا کے بتمات ہوئے جستا زبان بندی میں کرے دا خبر بن کے زبا منم زور بد شے دے قیامت کے بت چلتی قیامت کے بزر تدا تا دلاس نونی سم او در تب ویم وہ دنیا تھی جہاں بلکی تھی تو نے زبا میری وہ دنیا تھی جہاں بلکی تھی تو نے زبا میری یہ معاشر ہے یہاں سننی پڑے گی داستا میری التخبیو دا احکم الحاکمین زوری بلکسو بنی بیا به زما اورې زه ستاسو دوست ما والله کم دشمن ما زه د پاکستان دوست یم دشمن د روس ما الله دې نیست و نابود کی خدای دې د روس دشمنان تباه و برباد کی د افغانستان مسلمانان دې خدای په خپلو مقاصدو کې کامیاب دام ایمان دشمن د امریکې ما دشمن د امریکې نن اسرائیل پس پشت چوک دی اسرائیل اللہ و اجازونا چوک ور کئی اسرائیل اللہ توپ چوک ور کئی اسرائیل اللہ بمونا چوک ور کئی چی پا مسلمانان استعمالی چوک ور کئی امریکہ 30-35 lakh کل یہود دی 30-35 lakh زیاد ندی رستو امریکہ امریکہ دی تلاس والی بیا دی اسرائیل دزان تماشو نو زه دشمن د امریکې ما اگر چې د بدې ورځې مونږ ورته ماما ماما کوو بنینونو منینونو دپاره یا چرته د کابلیانو لا
چې سباران راوړیږي نو لک پمنګ امرا وسسیږي زمنګ امر سره خدای نيستي حسا کړه نو خدا ز دشمندان بیرنگی ما چې کم زهر په دې ملک د مسلمان پر غریشی کې خوار کړی دي ترن نه پورې پکی ننم تینو الكفر كلهم ملة واحدة تال كفر يوم ملة تال يهود نصارى مشركين دا چره دا مسلمان دوست کے دینش دا مازیدان آخری خبر واو رہے ما تو گو رہے من مسلمانان یو جذبہ پڑھے کے پکار سکانو تو گو رہے پہ انڈیا کے داغی او جماعت دربار سے بے ورتا ہوئی اور ادری بمی چلتا دربار سے پاغے فوج کشی اوشوا اور دا شکان دا جماعت بی عزتی اوشوا پہ یو میاشت کے دا خپل جماعت بدل واغس ہو واغس تو کنا اندرا گاندھی برن برنک چامڑا شوا مونگ کے ترور جوڑا کر جنڈیم والا سر نگون کرے یا اللہ من پا ایمان در تیم دے عمل کے دام خلق ہوئے چی یا اللہ تا در تا دا سکون اسباب جوٹ دا تو اخبار گرا غنی خان خراب ہو و خدا دے اندرا گاندھی تا سکون اسباب جوٹ ما خدا کیمی کیمی دا پلی تا نو چی چا بنگال من نکٹ بنگال چا کٹ کرے ہو پاغی فوج کشی چا کرے ہو دا غنو چه ننه تا پوری تانا کشمیر قبضه کرده دیو کت نشه کوله اموری کشمیر وزیران جور شی اموری کشمیر بکه کت نشه کوله دا غنو نمونگ تی بیاترور جوڑا که تا سخیال راقه عرض بداو چه پا یومی آشت که دخپل جماعت بدل واقست شل کالوشو چه قبلہ اول دا مسلمانانو بیت المقدس قبلہ اول چاہتا چه جناب محمد رسول اللہ واللہ سمیاشتی منزو نکڑی شل کالوشو چه دی یہودو پا قبضہ کے دا منگ دی یہودو نا دا چاہ دا لاسن شخلا سولے دا امریکی دا ما پا دی خبر اپنی دی عرض میں داو چه یو سمرہ او یو څنګه تاسو به جذبات رکی پیدا کوئے ایمان بمدائی تاسو آگا مسلمانان نے چی پہ 313 کسانوں بدر فتح کرے ہو احدم فتح کرے ہو مکہ تاسو چی فتح کولا دا ابو جہل کن دے سردار او دا دیخ لوی لوی رئیسان او دا اولادے او دا دی دلاسا تاسو رچو مکہ کن دے خار دی چی فتح کولو نہ تو پوا نہ ٹینکو نہ توری وے نہ جازو دو ایچ یو اخلاص و جذبہ وا مکہ تا فتح کرے ہو احد تا فتح کرے ہو بدر تا فتح کرے ہو حنین تا فتح کرے ہو چی جذبہ دیوا نن جذبہ نشتا دا ممندان رو رے پا قبر کے والا ملیکی را لے وے من ربو کا اگر تلا وے من ربو کا وے جو کا غلیہ چرم رب کے یو قد ڈوڑائی بنی چرتا ہو گیا ماں نو تاسو ہوگی دین سکو ہے مذہب سکو ہے آخرت کی خبر ہے کس کو یہاں تو آرام سے گزرتی ہے بیگم دے خوشحالی اور لور دے خوشحالی اور زوئے دے خوشحالی باقی اسلام دے خدا پتو پاؤ لگے اور مذہب دے مذہب اور اسلام نہ چکا منگا ہوگی ان کا مذہب انہوں پسی بنے ہوگی پہ جنگ بدر کے دروجی میاشتوا اور پشکالو یو قجورہ پہ دو کسنی مکڑے و یو قجورہ او پشمنے پی اوکو سبال رو جمو تورے پلاس کے غزام کولا نن دا دنیا ملایانی دا دنیا پراتے دا دنیا وخے نرائے و غٹے دا دنیا کبابونا دا دنیا فروٹونا چا صحابو پا خوب کی نوری دلی او ملکونا پی فتح کول ستا خیتا دا چرگان و قبرستان دے ستا خیتا دا گڈان و قبرستان دے ستا خیتا دا غواگان و دا میخ و قبرستان دے قیامت کے بستا خیتا چرگان را غرزائی غویان برا غرزائی میخ برا
واخرجت الارض اسقالها زمکه با اسقال را غرزی او زمون خیچه با چرگان را غرزی غویان برا غرزی گدان برا غرزی دا زمون دا خیطه نو عزیزانو مونگا سر دا خیط غم دا نفس غم دا خز غم ده دا بچو غم ده دا دین نشتا دا می بیا پا آخر که واو رای که دا دین غم در سر نو دا مذب غم در سر نو دا ناموس رسول غم در سر نو او مشوی والله که دا جنت بویو گو سو نگو رای جنت بویو پلا رزی تصور بد یا اللہ کم کار دے چھ زیو کم چھ ستا دین تا پی تقویت رسی خدا کم خبر دے چھ زیو کم چھ ستا دین پی کامل چھ خدا کم کار دے چھ زیو کم چھ دمل قانون بدل چھ زما عزیزانو دا بدی تصور وی دا بدی نیت وی دا بدی ایمان وی نو آخرت پر خطی پا تقریر نو آورے دو یا پا جلسو یا پا جلسونو دا خوش خبر عزیزانو تمرا مسلمانان چی دی دا دے ٹولو جذبہ یاو پکار جذبہ یاو شوا ہر سکی ماو تاکہ اختلاف دے سکے چھے اختلاف بھئی تم مسلمان جانتا وزم مسلمان ولی چھے چل شوے ماو تاکہ رزکن چکین خبرو ما پوئی کر پڑا چنار کی میں یاو خبر کری ہو یاو سلور کالو شو پڑا چنار زمان پابندی لگولے نا چدا چزت لم پاڑا چنار تا نو امن دیت گڑ بڑنو چزے بند کم خدای پا قہر اب تکوڑی بجلی گر ملا ریکارڈ دے ریکارڈ ز دشمن نے واللہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امت یواز مسلمانان نو کافرانم امت دا دعوت دا علماء پوئی گی یا امت دا دعوت تے او یا امت دا اجابت تے امت دی اجابت خو مسلمانانو امت دی دعوت دی پیغمبر کافرمو نو کافران با مونگا دی ذہن نبار کونو ورپسی با لگی دلو ولی پیغمبر با دملان ابو جہل ننی لمنو نبی ننی ورطبیوینا چا اولا لکا فا اولا سم اولا لکا فا اولا لمنی نبی مونگ تروسا پوری یو سنے لمن دادے چی سوکم سا خبر پکی گرو دا پرے کارس اے اولیاؤں نہیں مانتا اے وابی ہے انہیں کہا کہ وابی ہے او کار شیشے تیرا وی نیسا کنا قرا وی نیسا جرا شکینا تو وابی والے تو سنی والے یا بزا وابی کے گم یا بزا سنی کے گم باران کہنا پا حدیث کے راز یوازے وابی تو بہر راغلے پا حدیث کے جہادم راغلے کلمت حق افضل الجہادی کلمت حق عند سلطان جائر حدیث کے دام راغلی یواز مسواک پکے نہیں راغلی حدیث کے یواز پر تگو چھت تڑل نہیں راغلی حدیث کے یواز لا سنہ دلتا تڑل نہیں راغلی حدیث کے افضل الجہاد کلمت حق عند سلطان جائر دیو ظالم حکمران و بادشاہ پر مخ کے یو حق خبر اکول دین علوی جہاد بلنش امام حنبل ہو گو رہے لگی قتل پر کمہ طریقہ سے امام ابو حنیفہ ہو گو رہے پر جیل کے والی مر امام شافعی تاریخ ہو گو رہے چکم کم امام مالک ہو گو رہے داو گئے والا پر کوتا کو ہوا لے لا سنے بے زوران ذکر نہیں وچے لا سنے تڑھ لے نیش ہو گئے ماتے ہوئے ما پر خبر پوئی گئی دا دنال امام بخاری ہو گو رہے امام بخاری ہو گو رہے امام بخاری دعا والے ہو کرا کہ خدا ما مر کا ذکر چی چلتا بطلو حق بے وی دا وقت بادشاہ بے دشمن شو زمکہ پہ تنگ شوا یو ملک والا ذہن ورکولو امام بخاری دعاو کے چھے مازان تاو بلا امام مسلم ہو گو رہا دا دوی تاریخ ہو گو رہا نو امام بخاری چھے دا جوان دو نو چھے مر شو شپک بیاشتے دا قبرنا دا مشک دا اندر خوشبوئی والے راوتا دا امام بخاری اور آوی دے شانور شاہ زیب لکلی دی ہوئی هو عند المحدثين ضعيف في الرواية ولكن قبره يفوح حين دفن عند الرواة سري ضعيف لكن قبره يفوح حين دفن تتوه مرشو خخيدو ده قبرنا إذا ولان دنا خشبو يعي روما
قبر ورته وړاندې نه معطل. حضرت لاهوري رحمت الله علیه والله څه کال پس قبر ته ورغلی و، یو کال پس د وفات نه رسته، چې کومه خوشبوي په ابتدا کې وه هماغه چې موږ خاورې روان کړو، ماسې خوشبوي کتل. پاکستان حکومت د هغه د قبر خاورې په لیبارټرۍ کې ټیسټ کړې او ویلې چې دا خوشبوي د دې دنیا نه ده، دا څه د بلې دنیا. زما په عزیزانو عرض مې داو چې راشئ، یو درد دی چې ځان کې پیدا کړو. زما غرض هم خدای ته ځان رسول دی، ستا غرض هم نو ستا زما منځ کې د جګړې څه. زما غرض هم اتباع د رسول ده او ستا غرض هم اتباع د رسول ده. بیا تا ما کې اختلاف ولې دی؟ خو راځه، یا به تا زه پوه کړم یا به ته ما پوه کړې. تا زما یعنی پری جنډې دي ولې په یو اسلام کې جوړې شي؟ بلې بازی دي ولې په یو اسلام کې جوړه شي؟ فرقه بازی دي ولې په یو اسلام کې جوړه شي؟ ما په خبرو پوهېږي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.